बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मॉडर्न फिजिक्स की यौ ډیر اهم ټاپک ویو نیچر اف لایټ. په اصل کې زموږ ټاپک دی څه بیسیکلی نو ویو پارټیکل ډویلټي یا ډوال نیچر اف لایټ اینڈ ډوال نیچر اف پارټیکل. کوم د چپټر مین پوینټس راولو به دا شي د کمی پورې چې د لایټ خبره وا. لایټ مین الکترومیګنیټک ویوز. نو بیسیکلی خو هغه ویوز خو بیا په څه ایکسپریمنٹ کې هغه موږ ته شو کوي پارټیکل نیچر لکه فوټو الیکټریک افیکټ، کامپټن افیکټ. دغه موږ ته په پارټیکل نیچر ایکسپلین شو. اکچولی ګوره ویوز دي خو بعضې کې موږ له نیچر راکوي پارټیکل نیچر، فوټان نیچر چې دغه باقاعده مومنټم وي. مومنټم مین مومنټم د چای د پارټیکل نیچر. که څوک کوئی د ویوز مومنټم، د ویوز مومنټم نشته، مومنټم خو د پارټیکل نیچر. ایچ اف موږ چې ویلو کنه مومنټم ایچ اف ډیوایډ بای سی. نو یاد وساتئ کم فینومینا دي چې موږ ته ویو نیچر شو کوي. هغه موږ په فرست ایئر کې په چپټر 9 کې ویلو په فزیکل اپټکس کې مینلی انټرفیرنس او ډایفریکشن. نو الته کوم دغه لایټ او دغه پروسس کو مطلب ویو نیچر خو بل طرف ته چې موږ وکتل وس فوټو الیکټریک افیکټ او کامپټن افیکټ خو دې ایکسپلین کیږي په پارټیکل نیچر. نو اټ مینز دیٹ لایټ یا الکترومیګنیټک ویو هیز ډویلټي. دواړه نیچر پکې ایگزیسٹ کیږي. سم ټایم بیهیو لایک ویو، سم ټایم بیهیو لایک پارټیکلز. نو چې دا خبره په دې کې شته نو بیا چې پارټیکل دی نو پارټیکل خو بیسیکلی پارټیکل شو خو په کار دی چې په دې کې ویو نیچر وي. او دا خبره پر د فرست ټایم وکړه یو ساینټیسټ چې دا غنوم دی ډي براګلی. هغه وی نیچر ریویل سیمیټری چې په لایټ کې دواړه پارټیکل شته، ویو او پارټیکل. نو په پارټیکل کې هم دواړه نیچر ایگزیسٹ کیږي. او دا خبره دا وا کوم چې زموږ سره پارټیکلز دي د ایز ا ویو موږ ته پراپرټیز خوې شي. او موږ له نوم ورکړی ډي براګلی ویوز. تاسو ته مې ویلو یا موږ په فرست کې کړی میټر ویوز. نو دی به اوس وایي چې څنګه د لایټ ډویلټي ده داسې به د پارټیکل هم ډویلټي. که تا ته الکترون ایز ا ماس کاریږي خو ورده ایز ا ویو نیچر هم تا ته خوی شي. مطلب لایټ او پارټیکل ډویلټي. لایټ ویو دی، پارټیکل نیچر پکې شو. پارټیکل دی خو ویو نیچر تا ته شو کولی شي. دا له باقاعده یو فارموله جوړه کړه چې د پارټیکل سره به هم ویوز وي، باقاعده به د هغه ویو لینث وي، باقاعده به د هغه فریکوینسي څنګه یې وي هغې ته غوږ کېدی. wave nature of light overall num topic show یا wave particle duality theory. وای هغه theory that proposes that all the matter څومره چې matters دي masses دي exhibits the properties not only particle هم دی mass هم دی but also waves. خو دې پته ته waves هم property خوی شي which transfer energy او باقاعده به انرژي څه کولی شي څنګه چې ویوز انرژي ترانسفر کوي د یو ځای نه بل ځای ته. ډوال نیچر اف لایټ موږ څنګه پروف کوو هغې ته غوږ کېدئ. sometime light behave like wave but sometime particle nature. For example interference او diffraction چې څوک کوي دا بیسیک پراپرټي دي د ویو نیچر. شو ویو نیچر ویر خو که ته فرض کوئ چې په یو ځای کې خو سر ریډیشن و الکترومیګنیټک ویوز وو خو څه چلی کوو فوټو الیکټریک افیکټ چې موږ ایکسپلین کوو، کامپټن افیکټ چې ایکسپلین کوو، نو خو موږ ته څه شو کوو پارټیکل نیچر. نو اټ مینز دیټ چې په ویو کې خو ویو نیچر شته خو پارټیکل نیچر پکې هم ایگزیسټ کیږي. نو دغه شان ډي براګلی هایپوتھیسس 1924 دا وی اټ سټیټس دیټ دیر از سیمیټری ان نیچر. سیمیټری مطلب چې یو شی شته نو د هغې الټم شته. لکه څنګه چې موږ په یو چپټر کې ویلو چې د کرنټ په وجه میګنیټیزم شته نو د میګنیټیزم په څه طریقو به کرنټ هم پیدا کیږي.
دغه شانتي کته وی په لایټ کې دواړه نیچر شته نو په خپل هم ویو هم پارټیکل نو په پارټیکل کې هم دواړه ایگزیست کیږي دا تیوري ته وکی دی. It states that there is symmetry in nature and if light is dual nature کپا light کی dual nature دے then particle will also have dual nature particle as well as wave nature او په اصل کې به یو پارټیکل خو دی به as a wave behave کوي دا باقاعده frequency او دا باقاعده wavelength او دا سوي که زموږ سره یو پری پارټیکل لې چې rest mass m naught moving with velocity v دا باقاعده wavelength اوس د سچل وکړو د وی کتا سو ګوري مومنټم او پروټون مونږ ته پته ده او زه به بیا د ویولنت خبره مې ایکسپلین کوم او تاسو الریډي پته ده مومنټم او پروټون مونږ وی پروټون از ا پارټیکل نیچر مونږ کله چې مونږ د ریډیشن ته پروټون خبرې کوو پروټون نو پروټون مين مونږ د پارټیکل نیچر ایکسپلین کوو کوانټم نیچر ایکسپلین کوو تاسو د پروټون د لپاره ویلو E is equal to hf او E is equal to mc square हम बार बार वो खास सो सुपेरी बया द्वारा कंपेयर का hf is equal to mc square hf is equal to mcc c square द्वा पेरी hf mass into velocity अगर च रेडिएशन द पार c शो अगर मोमेंटम शो द प्रोटॉन खबर रखो और c नो hf is equal to pc और कता उस दिन ये वाला फार्मूला जोड़ो hf सोप ते एनर्जी ने दा नो एनर्जी is equal to نو دا یو فارموله ده د پروټون د انرژي د مومنټم او د سپیډ اف لایټ دغه فارموله یوز کولای شي انرژي او د مومنټم ریلیشن ها کپی आवाज پاتې کوي نو سب شي hf ډیوایډ بای c او د f ور c ته 1 ور لامدا نو p is equal to څه فارموله شو h بای لامدا او یا لامدا is equal to h بای p او دا ډی بروګلی ایکویشن دی ها په دې کې موږ څه وکړو v is equal to f lambda پر ریډیشن c is equal to f lambda نو کته پرس کا په د پسې په اف پسې سی وړه لیمډا دی خورړ نو اف ور سی از ایکوال ټو 1 ور لیمډا ما دې اف ور سی په ځای 1 ور لیمډا پټ کړو ایکویشن سره راغی پی از ایکوال ټو اچ ور لیمډا او ک لیمډا دلته پی دلته نو لیمډا از ایکوال ټو اچ بای پی نو لیمډا از ایکوال ټو اچ بای پی او کزم چې ته ها په دې دس دا ایکویشن دی په دې ایکویشن کې څه خصوصیت ده په دې ایکویشن کې په یو ټیم دوه خبرې دي لیمډا ویو لینث دا ویو نیچر د لپاره خلک یوز کوي مومنټم د پارټیکل نیچر دی نو دا ډی بروګلی ایکویشن دی چې د ډویلټی ایکسپلین کړه څه مطلب لکه کته ماته وی ریډیشن ٹھیک شو ریډیشن کته وی ویو لینث او پارټیکل نیچر مومنټم هم شته اوس کتره پارټیکل لپاره خبره کې نو چې یو پارټیکل دی داغه به مومنټم خو داغه به ویو لینث هم په دې ایکویشن کې دوه خبرې موجود دي په یو ټیم هم پکې مومنټم نیچر موجود دی هم پکې ویولن نیچر موجود دی ویولن نیچر ویو پراپرټي د پاره دی مومنټم د پارټیکل نیچر د پاره دی نو دواړه پکې موجود دي هو البته دا خبره په خپل ځای ټیک تا دواړه یو بل ته انورس دي چې څومره دا یو پراپرټي ډومیننٹ کیږي دومره به دا بل ریسیسیو کیږي څنګه چې په یو انسان کې دواړه پراپرټیز موجود دي ښه او بد وس په یو ټیم دواړه ډومیننٹ نشي کېدی که یو پیک ته رسی بل به ریسیسیو ته ځي زما د خبرې مقصد دواړه موجود دي خو که یو ډومیننټي بل به ریسیسیو وي که بل ریسیسیو وي نو بل به خو موجود پکې دواړه دي شته پکې دواړه مخکې لیمډا از ایکوال ټو اچ که زه د پارټیکل لپاره لیکم چې ماس نو پی از ایکوال ټو ام وي نو څه مطلب که زه د صرف د پروټون لپاره یوز کوم جدا نیچر ته ځم که زه پکې ماس ایکسپلین کوم نو لیمډا از ایکوال ټو څه فارموله وي ام ډیوایډ بای وي او د دې ایکویشن مطابق یو ماس څومره دی د هغه ویلاسټي څومره ده دومره به د هغه سره د هغه ویوز او د هغه به ویو لینتي هغې ته ډي بروګلی ویوز وایي ډي بروګلی او چې زه هم ویوز ورې پارټیکل وایي خو دی به ایز ا ویو بهیو کوي نو د سره به څومره ویو لینتي د سره به څومره هغه ټول تاسو دې فارمولې نه معلومولی شئ مخکې په دې فارمولې کې د ایم سی کیوز دپاره څه خبرې نوټ کوي هغه به دی د دې ایکویشن مطابق ویو لینت او وی یو بل ته څه دي انورس دي هو څه به کانسټنټ دي ماس h already constant دی ښه ویولنت او ماس یو بل ته انورس دا ویولنت او ویلاسټي یو بل ته انورس ماس ریمین کانسټنټ او د ده لپاره کوای د ده لپاره څنګه به وایي ویولنت او ماس یو بل ته انورس ویلاسټي ریمین ایم سی کیوز ته غوږ کیدی الکترون پروټون نیوټرون ور روان دي په سیم ویلاسټي سره د چا به ویولنت کمی د چا به ویولنت سیوای
د چا چې ماس کمی ویولنت به سیوای او د چا چې ماس سیوا دی ویولنت به شرط په صحیح ویلاسټي ریمین نو د الکترون سره به ټول نه سیوا ویولنت دي ایز کمپیر ټو نیوټران کټول رواني په سیم ویلاسټي سره مخکې د چا چا ریلیشن شو د ویولنت او د سپیډ ماس ریمین کانسټنټ بیا ویولنت او ماس ویلاسټي ریمین کانسټنټ که نور فارم ته کنورټ کوئ هغه مې زده کوئ ټول ستاسو ګوره په ایکسرسایز کې شته په دې ډېر شی ګوره قصې دي ډېر شی اوس ګورئ عام طور به تا ته د دې پارټیکل کاینیټیک انرژي خبره کوي نو دا ایکویشن زه کاینیټیک انرژي ته اړوم نو ګورئ ورته د هغې لپاره زه څه کومه په دې فارموله کې دا څوک دی ام وي هغې ته غوږ کېږدئ د کاینیټیک انرژي څه فارموله ده هاف ام وي سکویر که زه دا ام وي سکویر یوازې پاتې کم 2 ملټیپلایډ ته راشي نو ام وي سکویر از ایکول ټو 2 ټایم کاینیټیک انرژي مخکې که زه داسې چل وکړم ما له څوک پکار دی د چا ویلیو نو دا خو ام وي نه دی دا څه شی دی ام وي سکویر نو اوس د ده سره څه چل کوم غوږ کېږده نه بیا خمس دلم په ام کې ضرب ورکوي دلم په ام کې ضرب ورکوي تاسو چې دواړو سایډونو په ام کې ضرب ورکوي ام سکویر وی سکویر دې طرف ته 2 ټایم ام کاینیټیک انرژي وس ورته اپلای کوي سکویر روټ څه ورته اپلای کوي چې سکویر روټ چې دا به څه پاتې شي ام وي او په ده به سکویر روټ شي د ام وي څه رزلټ راووتو 2 ام کاینیټیک انرژي انډر روټ او چې زه دلته پټ کم ګورئ ورته lambda is equal to h او د دې ام وي په ځای باندې څه ولګوئ 2 ام کاینیټیک انرژي انډر روټ رزلټ پرې دا راوځي که تا ته وایي چې پارټیکلز دي کاینیټیک انرژي سیم ده د چا چا ریلیشن دی د ویولنت او د ماس خو یو که څوک دا تپوس وکړي په دې کې او په دې کې څه فرق راغی په دې کې ډېر فرق دی دلته کې ویلاسټي کانسټنټ و نو دا د لینیر انورس دی دلته کې چې د کاینیټیک د کانسټنټ کېدو خبره کوي نو دا خبره خو ټیک ته چې ماس کمي ویولنت به سیوای ماس سیوای ویولنت به کمي خو په سکویر روټ کې وي فار ایگزامپل دلته کې ماس انکریز 3 ټایم ویولنت ډیکریز 3 ټایم ماس انکریز 4 ټایم ویولنت ډیکریز 2 ټایم دلته به سکویر روټ ټایم ګوره ایکسپلین کیږي بله خبره که ماس کانسټنټ شي د چا چا ریلیشن نه د ویولنت او د کاینیټیک انرژي انډر روټ چې څومره ام سی کیوز وغیرې دې ته وګورئ د ویولنت د ماس سره د ویولنت د ویلاسټۍ سره د ویولنت د کاینیټیک او د ماس سره قصې چې دا ټول تا ته کلیر دي دې خوا وګورئ lambda is equal to h divided by سر که فرض که یو ماس په ریلیټیوسټک سپیډ رواني بیا خو مسلې جوړېږي بیا خو هغه ماس نه پاتې کېږي نو بیا به تاسو د دې ام دا ام به جدا کیلکولیټ کوئ دا به ریلیټیوسټک ماس اخلي او د په ځای به دغه فارموله ولګوئ ام ناٹ ډیوایډ بای 1 ماینس وي سکویر ډیوایډ بای سی سکویر انډر روټ ګوره په هغه بیا هغه یوز کېږي نو lambda is equal to دا فارموله وي بیا h ډیوایډ بای د ام په ځای ام ناٹ ډیوایډ بای 1 minus v square divided by c square under root او لپاس سره دا وی خپل خدا په کم کیس کې چې وی به کم سپیډي ریلیټیوسټک سپیډ مخکې کوېسچن دا دی چې د پارټیکل سره خو به ویوزي بالکل به ورسره هر ټایم ګورئ اوس چې دی روان دی د سره به ویو شتي خو آیا دا ویوز زه څنګه ډیټیکټ کولی شم زه څنګه معلومولی شم نو هغې ته غوږ کېږدئ how can we detect wave nature of particle د پارټیکل سره ویو نیچر شته خو چې زه ډیټیکټ کم زه وینم زه فیل کم څنګه به کېږي دا نو ګورئ ورته د هغې د داسې یو مثال ورکو تیوریټیکل ډي براګلی ورې صرف تیوریټیکل خبره کوي صرف تیوري فارمولې خو کېدی شي ما تاسو ته ووایي که نه د ده تیوري به دله کله پیدا ورکړي چې څوک راشي او د ده دا خبرې بیا ایکسپریمنټلي پروف کړي ټیک خبره ده لکه پلانکس ته ولې نوبل پرایز میلاویږي د آینسټاین د وجې نه ولې هغه فوټو الکتریک افیکټ ایکسپلین کړو د هغه په هغې کوانټم تیورۍ باندې دا خو ده کړې وه خبره د تیوري ویلې وه هغه په هلته کې پروف کړو ډي براګلی صرف په تیورۍ باندې خبرې کوي چې پارټیکل دی روان دی د سره به ویوځي هو پیدا به هله راوځي چې څوک بیا ایکسپریمنټلي ویریفای کړي هو د ده قصه داسې وه تیوري داسې وه وی که 20 ګرام بال دی خو پوره بال شو 20 ګرام په دغه لیول ډېر غټ په مایکرو لیول 20 ګرام غټ باډي د ګورې 20 ګرام مطلب 0.02 کیلوګرام په څومره ویلاسټۍ روان دی 330 میټر پر سیکنډ سواله معلوم کوي ویو لینث h ډیوایډ بای ام وی دا ماس په پټ کوي دا ویلاسټي په پټ کوي h په ځای به 6.63 10 پاور ماینس 34 دا به ستا سره ویو لینث راشي خو دې ویو لینث ته لږ وګورئ
دا انتهایی سمال دی کنه دی 1 multiplied by 10 power minus 34 meter. نو په دې کیس کې دا ویولین دومره کم راوځي کنه and cannot be په دې لیول زموږ دا زموږ د لیول خبرې شو ډیلی خو دوی نه که زه داسې چل وکړم که زه د دې بال په ځای څوک واخلم الکترون چې د هغه ماس ډېر زیات کم دی او ښه های اکسلریټي کم ویلاسټي والا ورکم تیزي کم اکسلریټي کم فار ایگزامپل څومره ویلاسټي ته 10 پاور 6 میټر پر سیکنډ نو ګورئ ریزلټ ته نو لیمډا از ایکوال ټو څه فارموله ده h divided by mv دا پلانک کانسټنټ دا ماس اف الکترون دا ویلاسټي 10 پاور 6 انسر چې راغی د ده مطابق د تیورۍ 7 multiplied by 10 پاور minus 10 میټر او دا ښه پوره راغټ شو هغه څه minus 34 ډېر وړوکی و minus 10 ته ښه پوره راغټ شو minus 34 غټ دی که minus 10 minus 10 ته ډېر غټ دی نو it means that well this wavelength is in the range of x-rays دا wavelength خو د x-rays د x-rays wavelength په دې رینج کې دی او x-ray خو پیورلی هغه ریډیشن فارم دی موږ په دا مطلب خو پوره قصې کوو نو it means that this wavelength is in range of x-rays and can be که زه ورته د x-rays په شان environment provide کړم او هغه چې diffraction کوي او interference کوي دی به هم وکړی شي دا نه theoretical خبرې دي نو ریزلټ سره راغی کنکلوژن سره راغی د دومره خبرو که ماس سیوای او نارمل سپیډ نو مسله به دا جوړه شي چې ویولین به ډېر کم راوځي لکه دا اولنی اگزامپل جو خو که زه د ده په ځای یو چل وکړم څو ډایف کوم نو بیا څه مطلب که دا ماس غټي او سپیډي نارمل سپیډي ویولین به کمي نو ډایفریکشن او انټرفیرنس به کېږي خو نیګلیجیبل به یعنې ته داسې تاله ایویډنس نه درکوي and vice versa که ماس کمي او زه وله ریلیټیوسټیک یا ډېر های سپیډ ورکم ګوره په دغه کیس کې به هغه ویولین داسې یو رینج ته راشي چې دا به د عام ریډیشن په ځان په شان بیهیویر کوي نو ریزلټ دا شو چې ماس کمي او سپیډ یې څومره سیوا کوته نو بیا چې کوم ویو کانسپټ دی د ده لپاره نو هغه به بالکل نو د دغه یو نیچر به ریسیسیو ته لاړ شي هغه پارټیکل نیچر به ریسیسیو ته لاړ شي ویو نیچر به ډامیننټ شي او په ډیلی لایف کې که تاسو وګورئ پارټیکل نیچر زموږ په دې خبرو کې په ډیلی لایف کې ماس نیچر ډامیننټ دی نو ځکه د دوی ویو نیچر ریسیسیو دی خو که زه وړوکی ماس واخلم او های سپیډ ولا ورکم نو د پارټیکل نیچر به ریسیسیو ته لاړ شي او ویو نیچر به ډامیننټ ته لاړ شي کلیر دا خبره ایز ا ریزلټ خبرې دا راووتې د ډي براګلي مطابق صرف یو تیوریټیکل فارموله ده او پای کې وایي که ماس دومره په دومره سپیډ روان وي د سره به دومره ویولینت وي او که ته ماس کمی او ویلاسټي سیوای نو داسې یو ویولینت ته رسولی شي چې هغه به د ریډیشن په شان بیهیو کوي په نیکسټ لیکچر کې به دا ګورو چې د دغه خبرې پریکټیکل ته څوک ویسي او هغه لا داسې یو ارینجمنټ وکړي چې دغه خبرې ایکسپریمنټلي ویریفای کړي